د حدیث مبارک کې راځي د قیامت ورځ ده الله تبارک وتعالى به خپل بنده وغواړي خپل بنده به وغواړي الله تبارک وتعالى به ورته ګناهونه شمیرل شروع کړي اے بنده دا ګناه دې کړی دا د هغې رجسټر دی دا د پلان کې ګناه رجسټر دا د پلان کې ګناه رجسټر حتی در دې پورې چې د ګناهونو د رجسټرو بدلې ودرېږي سرې به ودرېږي دومره ګناهونه یې کړي دي چې د رجسټرو دفتر یې ډکې دي دفتر یې اللہ تبارک و تعالیٰ بہتو فرمائی بندہ دا گناہونا خودی کڑی دی کنا دیوی اللہ اقرار کم دا گناہونا می کڑی دی اللہ تبارک و تعالیٰ بہتو فرمائی بندہ زما پرشتو خستا سر زیادے نہ دے کڑے کنا ظلم خوی در باندے نہ دے کڑے کنا چیو گناہ تا نہ دے کڑے واغوی لی کڑے اللہ نہ ظلمی نہ دے کڑے زدیر گناہ گارو اللہ گناہونا می کڑی دی کڑی می دی گناہونا اللہ اللہ تبارک و تعالیٰ بورتو فرمائے اے بندہ ما سرستای صرف یو نیکشتا صرف یو نیکشتا اگر در لدر کم بیازا بیا دیبو فرمائے اللہ در یو نیکی ما تصل راک در یو نیکی اس ضرورت یو طرف تا زمان دا گناہونو دا رجسٹر دفتری رکی دی سری ولار دی اللہ یو طرف تا یو نیکی دا زبا یو نیکی سکوم اللہ ناما راکاو زبا دی سکوما اللہ تبارک و تعالیٰ بتو فرمائی بندہ زما پا دربار کی ظلم نشتا زما پا عدالت کی ظلم نشتا کو تا یوانی کی کڑی دکنا ہم بدرتا میلاوی کی یوانی کی دکڑا خبر تم میلاوی کی زما سر ظلم نشتا خپل یوانی کی والا و بیازا یہ بوئی اللہ تبارک و تعالیٰ رائی کدا یوانی کی نو یو طرف تبا دد گناہونو ټولی رجسٹری کی خودش په یو چابړي کې ټول څومره د ګناهونو رجسټر دي هغه کېښودی شي بل طرف ته به داسې صرف یو چټۍ وي یو نیکي ده هغه به الله تبارک وتعالی راوالي او د نیکو په دې تله کې به یې کېږي چې د نیکو په تله کې کېږي که نه نو د نیکو دا تله چې دا به ځمکې له راشي او دا ټول رجسټر یې به سپکې شي بره به وخیږي د نیکو چابړی دروند شو د ګناهونو چابړی سپک شو اللہ تبارک و تعالیٰ با حکم کی اعلانو کی اے دا پلان کی چی دا پلان کی زوی دے نن دا سی کامیاب شو چی بیا دا پارا با ناکام نشی دیکھ کامیاب شو پرشتو تا بوئی جنت تی بوزای زکر نیکو تلی در نشوا دا گناہونو تلی اس پا کشوا جنت تی بوزای دے بوئی اللہ بیدبی دی معاف اللہ یو تپوس کولی شما اللہ تبارک و تعالیٰ فرمائی بالکل وکا سو ایلو غاڑی زما بندہ ایبوی اللہ دا خوراتو وای کنا چې دا دومره د ګوتې امني چیټۍ وه په دې کې څه و چې آخر زما د نیکو چاپړی درون کو دا دومره رجسټر د ګناهونو